سفر شما تصادفاً به واشنگتن دی سی در وقت برابر شده که حادثه تاسف برانگیزی در شهر اولاندوی ایالات فلوریدا رخ داد و گفته میشه که عامل از این حادثه یک فرد افغان اصلی بوده عکس عمل شما چیست آیا با شنیدن این خبر شما شوکه شدین؟ بسم الله الرحمن الرحیم حادثه بسیار دلخراش است حادثه بسیار اسفناک با شدیدترین الفاظ قابل تقبیح هست و تقبیح میکنیم هر جایی که انسان بیگناه کشته شد قابل تقبیح هست به این حادثه که در امروز تعداد زیاد از مردم بسیار معصوم و بیگناه امریکا کشته شدند با شدیدترین الفاظ تقبیح میشد این جوان که ای کار کرده زاده امریکا بوده میجه تولد شده بوده البته والدینش افغان بوده

اسم میکنن بهتر چه فکر میکنین که این حادثه آیا بر اذهان امریکایی ها در مقابل مسلمان ها بخصوص در مقابل افغان ها حساسیت برانگیز نخواد بود؟ نه خیلی بکنه در افغانستان چی ما که اکس امریکایی رفت و در یک دی ما پونزن نفر از مردم افغانستان رو کشت پس این حادثات هر کس میتونه بکنه و در هر جای میتونه که رخ بده. ولی چیزی که مهم ایسی که شود او <coughs> بابا امریکا هغه شریکی شو د امریکا پر شندځي کې چې د ځوانان دایشت جذب کی, دا دا کی. تاسو فکر کوئ چې په افغانستان کې به څومره دغه زمينه مسايده دایشت چې ځوانان جذب کی او هغه د دولت پر ضد وکړي نو چې په امریکا کې دایشت فعالیت کولا روسیا زمينه زمينه داسې ست چې ځوانان جذب کی زمرش په خوکه خود در دوران دا بي هډېر دي مسکنات او فقر بي چارې بي هډېر دي او که دي دی دغور وسر دی د زبانانو صوره نصامت دسته نو حالت به دکار لا دی رسانوی خو خوشبختانه ستر وس پوری 파 رقم چی شاید د عايشه ارزوی په فنانه کې دغه رخنه نه دا کړي خو بیا حمید زین الدین ویری لري چې د افغانانو په وسنی په ځوان نسل کې خصوصا په لخارس خلری په اطراف او سیمو کې ځوانان ډیر افراطیت ته جذب شي وي دي یادیر افراطی سوچ لري حالت د دې څه د مخنیوي لپاره اساس په نظر افغان دولت څه کولې شپ په دې شرط کې د تر جذباتو لاند ځوانان او احساساتو لاند ځوانان ته باندې کېدای شي چې جسف یو افراطیت وبیدا خو کوشش مزب دایوي د حکومت او د جامعه پګر چې اول د جنگ مخېوب وي وسې او څول راسي او بیا وسرتابن زو وړاندې دغه مشکل څخه خلاص شي